Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Course the waves and oscillation or waves and oscillation can the lecture number 5. Lecture number 5 ki munga study ko phase and phase constant. Phase satawi or phase constant satawi or the lecture pa akhir ki obya munga phase difference da bacheno da munga study ko. Aw the para the phase or the phase constant the definition da para munga consider ko your equation. هغه equation کوم چې موږ مخکې فایند کړو د instantaneous displacement یا instantaneous position of the oscillator لپاره نو دغه equation د تاسو ښکاری equation دی x of t is equal to x naught cos of omega t plus pi دته موږ equation 1.18 اوس مخکې چې کوم equation موږ فایند کړو هغه موږ سره x of t is equal to x naught cos of omega t plus pi sorry هغه سره د pi ولا چې کوم ټرم دی دا وسره نو پاره کې دا غي دا مطلب نو چې ګینه دا pi ټرم مو سره نشته پاره کې بلکې دا pi ولا چې کوم ټرم دی دا مو سره د 0 برابر نو ځکه موږ هغه ټیم کې دا هغه پاره کې نو لیکلې دلته کې اوس مو سره پدې کې دا یو ټرم دې ځکه موږ سره دوه سیزونه دي موږ سره په دې اکویشن کې دا غي دواړو پروډکټ دي یو موږ سره x نوٹ دی دا x نوٹ ویلیو دا موږ سره کانسټنټ ده لکه دا میکسیمم ډیسپلیسمنټ یا وته موږ امپلیټیوډ ویلیو دا امپلیټیوډ دا موږ سره کانسټنټ دی دویم چې کوم موږ سره دی هغه دی cos of omega t plus pi نو په دې کې کوم وګورو cos کوم سره یو ټرایګنومټریک فنکشن دی او دې چې موږ سره ته ډیپند کوي په څه باندې دې ډیپند کوي اومېګا ما سره کانسټنټ دی او دې ډیپند کوي په دې ټي باندې ټایم باندې چې څونه ټایم چینج کیږي نو موږ سره په دې په ویلیو کې چینج راځي او دا بیا د سره ملټیپلای کیږي نو دا موږ ته دی هغه انسټنټینیوس ډیسپلیسمنټ چې نو دا شو کوي نو دې چې اوس موږ سره دا اومېګا ټي پلس پای دا ټول دې ټرم ته موږ وایو phase نو دې ځکه اوس موږ phase داسې ډیفاین کوو چې دا موږ سره یو ټرم دی چې دا موږ ته د یو اوسیلیټر انسټنټینیوس پوزیشن چې نو دا موږ ته شو کوي یا موږ سره د هر یو ویو فارم یو انسټنټینیوس ویلیو دا موږ ته phase شو کوي نو دې ځکه ما دا لیکلي چې د ټرم omega t plus pi shows the position or the instantaneous position of the oscillator and hence called phase اوس په دې کې موږ سره دا ټرم دی بل پای نو پای چې نو دا ستوي پای موږ سره یو کانسټنټ دی چې دا موږ ته دا دې ټرم سره چې دی نو دا یو ایکسترا ایډیشن دی مطلب دا ټرم خو ما سره نیچرلی په ټایم باندې ډیپندنٹ ټرم دی دی چې نو د دې کاس په دې ویلیو کې چینج راولي دې چې اوس موږ سره چې کوم دا یو ویلیو ده نو دا موږ سره کانسټنټ ده دې اصل کې ماته شوقي د انیشل position of the oscillator یا مونږ ویلی شو داسې چې که فرض کوم مونږ observation start کوو نو زموږ د observation چې نو دا مونږ سره د دې زیرو پوزیشن نه څومره مخکې دی یا څومره وروسته دی نو دې باره کې دا پای چې نو دا مونږ ته انفارمیشن راکوي نو په دې ټرم کې چې کوم دا کانسټنټ دی پای دې ته مونږ وایو phase constant او دا موږ ته انفارمیشن راکوي چې د آبجیکټ چې کوم د اوسیلیټر دی د انیشل پوزیشن چې نو دا موږ سره سدي نو دا ټرم چې کوم کانسټنټ دی او موږ ته phase constant وایو نو دا موږ ته سره کوي دا موږ ته انفارمیشن راکوي about the starting position of the oscillator یا موږ دا ویلی شو چې کوم ځای نه موږ observation start کوو دا موږ ته د اکا پوینټ باره کې سم انفارمیشن راکوي دا خبرې چې نو دا ما په دې ایکسپلینیشن کې د دې لیکلي دي چې کوم موږ هغه مخکې ایکویشن راوستي او هغه موږ سره دی x of t is equal to x naught cos of omega t په دې کې موږ سره پای نشته نو پای نشته مطلب دا دی چې د پای ویلیو موږ 0 کنسیډر کړو موږ اوس نیکسٹ سم ګراف یا ویو فارمز د یو اوسیلیټر لپاره موږ خلو هغه نه موږ ته اندازو شي چې دا چې کوم موږ سره د فایده موږ ته څنګه انفارمیشن راکړي about the starting position که موږ د فیګر 1.2 کې موږ د A نمبر فیګر ته وګورو نو دا موږ سره اکا فیګر د کوم چې موږ الته کې د پوزیشن لپاره معلوم کړو دې چې موږ سره د 5 ویلیو چې نو دا 0 ده
نو کدلته کې موږ وګورو دا ایگزیکټلی د کاز هغه فنکشن چې دا فالو کوي نو د سٹارټینګ پوزیشن موږ سره تک د ایکسټریم نه دی اوسیلیشن دا سٹارټ کوي نو دې ځای کې اوس وګورئ موږ اومیګا ټي پلس 0 موږ غوښتې دي نو دې ځای کې موږ سره د فای ویلیو 0 ده نیکسټ په دې بی فیګر کې موږ وګورو چې ما x2 ویلې دی x2 موږ سره x0 cos of omega t plus pi by 2 مطلب د phi چې کوم ویلیو ده دا موږ pi divided by 2 اغسته 90 ډیګري موږ اغسته نو که زه اوس دې کې پلاټینګ وکم نو موږ سره دلته کې د چې کوم دا ویو فارم دی زموږ observation دی دا غي سٹارټینګ پوینټ چې کوم دی دا موږ سره مین پوزیشن دی او د مین ندی چې کوم دی نو د نیگیټیو ایکسټریم طرف ته ځي بیا چې کوم دی نو مین طرف ته دا نو دا موږ ته د observation هغه سٹارټینګ چې کوم پوینټ دی هغه موږ ته خري نو دې چې موږ سره ویلیو چې کوم دی نو دا 5/2 دې ځکه اوس په دې سی نمبر فیګر کې وګورئ مونږه -5/2 واغسته نو په دغه لپاره مونږ دا وګورو x3 = x0 cos of omega t -5/2 نو دې مطلب دا دی چې دا 5 ویلیو مونږ سره -5/2 ده نو د دې لپاره که زه وګورم نو اوس دا ما سره د اوسیلیټر دې ما سره د مین پوزیشن نه سٹارټ شوی خو دې د فارورډ مطلب د پوزټیو میکسیمم ویلیو طرف ته چې دا روان دي نو دا موږ ته د سٹارټینګ ویلیو باره کې انفارمیشن راکوي دغه شان زه یو بل فیګر واخلم نو په هغې کې که زه وګورم نو ما سره د 5 ویلیو چې دا موږ سره ده پای کمپلیټ 180 ډیګري موږ سره برابر ده نو که زه دې کې x4 کنسیډر کړم x0 cos of omega t plus 5 نو دلته کې تاسو کتئ شئ چې دا موږ سره د بل ایکسټریم نه چې دا د مین طرف ته روان دی په سٹارټینګ چې کوم هغه فیګر موږ A نمبر وکړو نو A نمبر فیګر تاسو ته دوباره وښیم نو هغې موږ سره د ایکسټریم نه سٹارټ شوی خو ایکسټریم نه د مین طرف ته د پوزټیو ایکسټریم نه د مین طرف ته روان دی دې ځای کې موږ سره د نیگیټیو ایکسټریم نه د مین طرف ته چې دا روان دی نو د دې فیګر نه تاسو ته دا معلومیږي چې موږ سره د 5 دا موږ سره څنګه د سٹارټینګ پوزیشن باره کې انفارمیشن راکوي نیکسټ موږ سټډي کوو فیز ډیفرنس نو فیز ډیفرنس څه ته وایي دا موږ سره اصل کې د دوو ویو فارمو د فیز په منځ کې ډیفرنس دی دغه ډیفرنس ته موږ وایو فیز ډیفرنس نو موږ په نور الفاظو کې دا هم ویلی شو چې کله موږ سره د دوو ویو فارم سٹارټینګ پوزیشن دی دا موږ سره بدل وي نو د هغې په منځ کې موږ چې کومه ډیفرنس معلوم کړو ان ټرم اف انګل چې دې کې څومره انګل ډیفرنس دی نو دغې ته موږ وایو فیز ډیفرنس نو د ډیفرنس بټوین د phases of two waveforms is called phase difference. It is usually denoted by del phi. Del phi باندې ځکه ډینوټ کیږي چې چونکې هلته کې موږ وکتل چې اومیګا ټي دا خو موږ سره په هر یو چې کوم ویلیو دپاره کې موږ سره موجود وي په هر یو پوزیشن یا په هر یو فنکشن کې موجود وي خو دې سره چې کوم دغه فای وه نو دغه فای اصل کې د ټولو لپاره ډیفرنٹ وه نو دې ځای کې موږ سره دا ډیل فای اصل کې د ډیفرنس بټوین دیټ 5 ویلیوز دي لکه فیز کانسټنټ د هغې په منځ کې هم ډیفرنس دی نو دې ځای کې اوس موږ کنسیډر کوو موږ به هغه لومبي دوه چې کوم اگزامپل ویو فارمز موږ ډسکس کړل د هغې په منځ کې به موږ معلوم کړو نو موږ د x1 چې کوم د هغه دپاره موږ سره جسټ اومیګا ټي وه هغې کې موږ سره فای چې دا نه وه فای موږ 0 کنسیډر کړی وه دغه شان که هغه دویم دپاره تاسو وګورئ نو هغې کې موږ سره اومیګا ټي پلس 5/2 وه نو موږ اوس د دې هغه فیز ډیفرنس چې دا معلوم کړی دی هغه فیز ډیفرنس دا موږ سره برابر دی که تاسو وګورئ دا موږ سره چې کوم دویم ویو فارم دی دا موږ سره ډومبي ویو فارم دی د هغې دواړو فیزز دي نو د هغې چې کله موږ ډیفرنس معلوم کړو نو دغه ډیفرنس موږ سره برابر دی د 5/2 نو موږ وایو چې دې دواړو کې چې کوم فیز ډیفرنس دی دا موږ سره 5/2 دی یا موږ سره موږ په نورو الفاظو کې داسې ویلی شو چې موږ سره دې دواړو سٹارټینګ پوزیشن د یو بل نه 5/2 فاصله کې دي که موږ یې ان ټرم اف انګل اخلو
که فرض کا موږ سره فیز ډیفرنس د 0 برابري نو موږ وایو چې دا دواړه ویوز چې دا موږ سره ان فیز دي یا موږ وایو چې کله دوه ویوز د یو سٹارټینګ پوزیشن د سیم سٹارټینګ پوزیشن نه سٹارټ شوي وي نو د هغې دواړو سٹارټینګ پوزیشن سیم وي نو دغه موږ سره ان فیز وي دغه ته موږ بیا ان فیز وایو او چې کله پکې ډیفرنس وي نو موږ وایو چې دا دوه چې کوم ویو فارمز دي دا موږ سره آوټ اف فیز دي بای انګل π/2 نو دا ټول انفارمیشنو د فیز کانسټنټ او فیز ډیفرنس حواله سره په نیکسٹ لیکچر کې موږ ون اف د اپلیکیشن اف سمپل هارمونیک موشن دا سټډي کوو هغه دی ټورشنل pendulum په نیکسٹ لیکچر کې زموږ ټاپک وي